من اسرائیلو کې یو زنانه وه د نیر په غاړه اوسېده، کور یې د سیند په غاړه و. نو دغه زنانه به د جامو د وینځلو کور کې د اوبو انتظام نو هغې به د سیند غاړې له جامې یوړې، یو ګټه باندې به جامې پنډو کې ځان ته کېښو او په بله ګټه باندې یو جوړه به اچول او صرفونه اوبه به پرې راچولې او مګله به. څه وخت پس دی له الله ماشوم بچی ورکو. هغه ماشوم د پیو دورې و. دا ماشوم د پیو دی او دا تلې د جامو د وینځلو ورځ ده، نه ځان سره د سیند غاړې له دا ماشوم هم په غېږ کې اخیستی دی چې زه دی راته جاړي نو قلاروم به او چې وده کېږي په یو ګټه به اچوم، دی به خوب هم کوي. او دغې زنانه په سر باندې د خیرونو جامو پنډو کې ایښې دي او تلې د ځنګل ته د سیند په غاړه باندې ناسته ده، د روټین مطابق جامې وینځي. ماشوم یې ځان سره خوا کې اوده په یو ګټه اچولې دی، دا جامې وینځي او یو شر مخ راغلی دی. دا ماشوم یې غونډ منډو چت که وې تختوتې دی ورپسې ډېرې منډې ووالې، سمنځه پورې منډې ووالې. اخر کې ستړې ستومانه واپس په خپل ځای کېناسته، نور مخکې د تلو توان او طاقت نه لري. مخامخ ګوري داسې نه د لرې نه یو بزرګ ښکاري چې هغه سره په لاس کې څه دي او د دې زنانه په طرف را روان دی. دې زنانه ته چې رانږدې شو نو هغه سره دا ماشوم کوم چې د دې زنانه نه شر مخ تختولی، دې زنانه ورته وایي چې دا خو زما زوی دی. دې بزرګ ورته وایي چې او دا ستا زوی دی، د شر مخ د خولې نه مې راوویسته او تاله مې راوسته، دا ستا امانت دی. دې زنانه ورته وایي چې د شر مخ د خولې نه دی زما د ماشوم راوویسته او ماله دې راوسته، زه دې پیژنم هم نو دونه لوی ښېګړه دې را سره وکړه، زما دړه ټوکړه دې ماله را واپس کړه. دا ولې؟ وایي دغې بزرګ ورته وایي چې زه د الله د رحمت فرشته یم، چې کله دا شر مخ راغې او تا نه دا بچی وتښتو نو دغه وخت کې ما ته الله حکم وکړ چې لاړ شه، د شر مخ د خولې نوړی ده دا تې وباسه او د دې زنانه جولۍ ته یې واچوه. دا زنانه ورته وایي چې ته د الله د رحمت فرشته یې، دا الله په ما داسې مهرباني ولې وکړه؟ دا فرشته ورته وی الله له باندې مهرباني ځکه وکړه چې ما ته الله ووی چې یو ځل دغه شان د جامو وینځلو په غرض دا زنانه راوتې وه او د دې دپاره د خوراک څه خاص انتظام نو، دې ځان سره د کور نه 2 روټۍ راغیشتې وې، وړې 2 روټۍ وې، نو ایله د دې به پې کار شوی و. نو دې جامې وینځلې او ځان ته یې روټۍ ایښې دي چې زه وږې شم دا به وخورم. یو فقیر او ملنګ په دې ځنګل تېرېده، لار ته خطا شوې وه. وایي دې زنانه له رانږدې شو، خورې تا سره که څه خوراک څښاک وي راله راکه، دلته نه څه رشته دار مې شته نه مې څوک داسې بل څوک شته چې هغوی به ماله خوراک راکړي او زه ډېر زیات اوږې شوې یم، نه که تا سره څه وي ماله راکه، زه د لوږې مرم، تکلیف دی ماته. دې زنانه په زړه کې وي چې دا 2 روټۍ وړې دا خو ایله زما خوراک دی، خو زه دا به نیمې کوني، زه به دا 1 روټۍ دی سړي له ورکم، دی ملنګ له ورکم او 1 روټۍ به ما ته پاتې، زه به په نیمه خېټه ګزاره وکم. دې زنانه د خپلې خولې نوړی بل له ورکړه د الله په نوم، د الله په رضامندۍ په نیت. نو د دې وجې نه الله خوشحاله شو، ثواب هم ورکوي او د شر مخ د خولې نوړی راوویسته او دې زنانه لی په جولۍ کې واچوله. نو معلومه شوه چې مونږ کم صدقې کوو، کم خیراتونه کوو، د هغې په برکت باندې مونږ له سر له راغلي مصیبتونه هغه به الله واپس کوي. मज़ीद इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल दीन और दुनिया को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।